سړی و بیا د یې قیمتي لول میند که ملغله را قیمتي لول بیا د لال د قیمتي ملغلې له خو قیمت ډېر وي دغه سړي سوچ وکړو چې بزور شی خرڅوی خدای نه د ملک بادشاه ته په تحفه شوی را کیدای شي بادشاه په دې نه غټ انعام درکړي او بادشاه خو خامخا لول ملغلره بیا غوړي او په تاج شی لګوي د بچون تجي نه په سرای د پاسه د ملغلرې پخوا بچو نه وی دا تجي نه په سراول زه نه داسې ملغلره شته چې د شپې رڼو کوي به ودته د بجلی چاره ورکوله بادشاه ته چې کله لول ویډ او بادشاه کله لول ولید ډېر خوشحال شو فوراً یې وزیرون قاضیون مشیرون جمع کړل او دغه ته وویل چې دغه سړي مو ته یوه تحفه شی ډېر قیمتي لول روړه ده چې دا لال دا ملغلره دا زه په خپل تاج شی ولګوم داسې تحفه مو ته سره چا نه ده روړې نو تاسې مشوره وکړئ چې دغه سړي ته زه څومره انعام ورکړم چا ورته ویل چې جی 1 लाख ورکړه چا ورته ویل چې 10 लाख ورکړه چا ورته ویل چې 1 करोड़ ورکړه بهر تقدیر بادشاه خپله یوه فیصله وکړه دغه سړي ته وویل چې تو لول قیمتي ده زه تو ته لول انعام درکوم خو انعام زه په خپله مرضي درکوم ده ته وویل چې 1 घंटा ټیم درکوم 1 घंटा خزانه ته ننوځه بیت المال ته ننوځه 1 घंटा شي چې څومره دولت ته یې استایشه دا د تو انعام ده نو 1 घंटा ډېر شی ده چې سړی خزانه ته ننوځي او دا بندل روخلی و پټکی ته اچوي و بار یې ږدوي خزانه اوري په داسې ډېره انعام دا ډېر غټ نو ایک سړي سوچ کړه دا چې 1 घंटा ټیم خو ډېر شی ده روزه د بادشاه په دې کټ باندې سملا اواز یې صحیح کړ ای بادشاه په دغه کټ باندې سملا ای بادشاه کټ خو وګوره چې څه خوند یې شته نه یې شته اسه ملا په سیخه چې بادشاه د بیډ د بادشاه د کټ ای بادشاه د پلنګ د آرام سو خوند شته او کنه وی چې سړی په پلنګ سملسته 1 घंटा خیبی او که بس خیب ورغی دستی بادشاہ چې ټیم پیراشه ملازم ته ویل چې سړی چې غوا ټیم پیرا ده دای چې د خیب نه چې شیخ سړی ته ویل ملازم تاسو پوي تا چې دا خو مو سه ملا پسې خوله دا خو مو ته پته نشته چې مو ته خیب وروي مو ته خو بادشاہ 1 घंटा ټیم وروګړو چې 1 घंटा سے سمره دولت یې استایشه ده تو انعام ده استو یې چې ووزا وې چې خو تو घंटा تیر کړه په خیب تو 1 घंटा آرام وکړو په 4 بجې تو دولت یې استلاوا ایس ودغه ته پورا بیا بل घंटा منظور لري زړه घंटा ختم شلا لہذا تو ته دتلې اجازه پیسې نشه وړي ایک سړی ورته وویل چې مخو بادشاہ ته ډېر قیمتي لول ورکړو به څرنګه زه بغیر د انعام نه لوړ شم ایک سړي ورته وویل ایک ملازم چې زه دا منه چې تو لول ډېر قیمتي و زه دا منه چې د تو لول ډېر قیمتي و خو بادشاہ تو ته قیمتي وخت درکړو به تو هغه خپل وخت په خیب ویلې تیر مثال میں پدا پھر درگے چا اللہ تعالیٰ مشتو سے تا عمر رودش پتا ویا کولا والا تویی چه مخزونه نا اوڑل کوا کا قرآن تلاوت کا ویدہ دے مخزونات ہو رہے کا تسبیحات بھی ہے کا ذکر کا وے
او که مسلمان سره احسان کوي چې څومره تس کوي دا د تو د الله دربار نه انعام ده دا میشتو سے چکیم چې میل منځ ترسي دا الله رب العالمین میشتو سے ته انعام روکي یو حدیث شرزی چې سیک جیمین میزو کو بلے جیمے رسے اللہ گناہ معاف کی تیرے جیمے رسا نبی علیہ السلام فرمائی چې کیم سړی اڑمائی جماعت تروشی دے جیمے پورز ادق دے مراجروش لکا یو ایش یہ ایش یو اونٹ دا چې دای صدقہ کی اے صدقہ امرا اجر اللہ ورکئی ایس تیو ایش کی مت تے چا وسرس ملائکہ د جماعت په دروازه شوه لوړی کیم سړی اول جماعت ترسي ملائکہ دیغ نو ماولیږي وخت اجر و ثواب اولیږي د یو یې شمر اجر الله اورمی سړی ته ورکای چې دای جمعې مونږ ته روش دوام سړی چې دریمی مکمل فرشتہ دروازه شوه لوړی ایک سړی نوم لیکي ویختا اجر لکی دے صدقے دے بقر اے غسکی دے صدقے امرسو درام چر دریمی ایک تعالی رب العالمین پا ملائکے بولنے دے اوزے اجر لکی سالارام چرسی دے چرگے اجر پینزام چرسی دے چرگے دے انڈے اجر نو دا دیمرا اجرینا بدغا سے اورے چسے کرس ترسی اجر یہ کمیری خطا چې کله خطبه شریشي فرشته کښینی کلم کاغذ ونغوړي او دا سړی روشي او کښینی چې کله دا سړی جیمین مینځوږي الله رب العالمین د ټول ګناهونه معاف کی الله تعالی دته اجر ورکړي بلکې ټول کول درجه امر اجر الله ورکړي نو اللہ تعالیٰ بندہ بندے مفت نگری نہ گئی بلکہ بندہ چس گئی اللہ اجر پر گئی یو یہودیو بے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر گپ لگو بے یہودیو اور طول چی دمیش پا دین سے دائے بدتا ہو دائے بدتا ہو دائے بدتا نو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور توفر میل حضرت علی سے سره خبرې کولې علی سے ورته فرمیل چې د میش دین ټوله عبادت تا اته څه په دین څخه دغه عبادت نه دي و د میش دین ټوله عبادت تا میش ته الله دا سه نبی رو دا چې ایک نبی په طریقہ می دا سیا کوي دا الله میش تاجر رو گئی کمیش دیکھ په طریقہ بچسی کې غونډه کپڑے جوړای کې غونډه سنت جوړای کې غونډه تک کوي کده ایغوند پریتائی گئی کده ایغوند شاگدو گئی آر شاید میر عبادت تا او دا قیمتی دین دا نیر ادیانش دمرا فضیلت نستا لکه دو امت تا چا اللہ ورد دے وجنا جناب رسول اللہ فرمائی چه پینزه شاینا قیمتی اگنا مقصد پینزه شاینا شمدین قیمتی اگنا مقصد مرگنا